Salam alaikum grands dostano nan bazata sta da Sri Lanka Premier League ki se de Afghanistan lobghari Rahman Ullah Gurbaz Qais Ahmad aw de Hazrat Ullah Azizi fazra pore lobtale bazata sta wa khama se dui sara badaga nor khariji lobghari bazata sta wa khama se kum kum khariji lobghari de dugi team ki de yani mukammal lobtale bai panen video ki bazata sta wa khama aw tasu de khwahi team kum yo daland ma ta pa comment ki bi atman wali kai نو اول خو بزه تاسو وایم چې سریلانکا پریمیر لیگ سړي نږدې د شپږویشتم نومبر باندې به که خیر سریلانکا لیگ شروع کیږي او افغان لوبغاړي په دغه کې دي دغه اولنۍ لوبډله بزه تاسو ته د کیس احمد لوبډله که موږ وګورو دغوی سره انجلو میتیوز دغه ښه ښه لوبغاړي زه تاسو ته ښیم انجلو میتیوز د سریلانکا یو وخت کې کپتان مو اسرو اودانا داسې دغه په آی پی ایل کې هم اخیستل شوی د نیشن د مال ده دا هم ښه لوبغاړی ده انډری رسم دا امکان لري چې انډری رسم دوی سره ولوبېږي روډی ایوانس ده دینیل بیل ډون موډ دغه ورسره ښه ښه لوبغاړي دي او دغه بقایي لوبغاړي که موږ وګورو دغو کې بیا زیاتره د سریلانکایي لوبغاړي مخې اخیستل شوي دي او دغه منپریت سینګ ده دغه بیا د هندوستان پخوانی یو داخلي ټون لوبغاړی دی یعنی دومره خاص لوبغاړي نه دي خو دغو کې دغه ښه ښه لوبغاړي انجلو میتیز د اسرو ودانه دینیش چندیمر انډرلس روري ایوانس دینیل بیل موډ قیس احمد او کریم صادق دغه لوبغاړي د کولومبو کینګز په نوم باندې یو ټیم ده دغه کې به سره لوبېږي او دېنه علاوه د حضرت الله زازي ټیم که موږ وګورو دغه سره کویتا مالک سی کوم د پاکستان سوپر لیگ کې هغه دغه ټیم اخیستلې ده شاهد خان افریدی د ور سره ملنګ هم دې سره د خو ملنګ انفټ د دغه کال تنه لوبيږي کولن انګرام د محمد عامر د حضرت الله زازی ده د نه علاوه اعظم خان د دم خلوب غړی د پاکستاني د موین خان زوی ده او د نه علاوه سرفراز احمد هم دې سره د خو سرفراز احمد هم ویلی سیزن سم لوبېدلې دا ورته سریلانکا لیگ کې او د ننجای د ور سره دغه بکای لوبغړی کومګو ګورو د بیا سریلانکای لوبغړی د سری ورند نه نام خلوب غړی ښکاری نو دغه د حضرت رازازی لوب ډله ده او دغه بلت رحمان الله ګوربس ټیم کمنګ وکړو دغه سره بیا کوشار پرې را ده کرس ګیل هم دوی سره او کرس ګیل نه لوبيږي لیام پرانکټ هم دوی سره او دام نه لوبيږي وهاب ریاض هم دوی سره او دام نه لوبيږي کوشال مندس د ور سره نوان پردیب د ور سره سیکو کې پرسانه د ور سره هم دغه سین نوین الحق او ګوربس رحمان الله ګوربس دغه دواړه په دغه یعنی کینډیډټس کر په نوم باندې سیکوم ته دغه کې دوی دواړه یو ځای لوبه ترسره کی او دوی سره بزه تاسو ته وښیم چې د پاکستان سهیل تنویر د فاسټ بالر د ډېر ښه فاسټ بالر د موناف پټیل د یو وخت کې آی پی ایل کې هم لوبېدلی او که تاسو ته یاست عرفان پټان د په هندوستان مشهوره پخوانی لوبغاړی ده هم دغه ورته سریلانکا پریمیر لیګ کې لوبې ترسره کړي او دغه نور بقایي لوبغاړي که موږ وګورو دغه بیا سریلانکایي لوبغاړي دي نو دا هم ډېر ښه زبردسته ټیم ښکاري نو د ما د خوښې ټیم خو همدغه د رحمان الله ګوربز ټیم ده ځکه د رحمان الله ګوربز لپاره مې همدغه ټیم خوښېږي او دې نه علاوه د قیس احمد او د حضرت الله زازي ټیم ټیمونه ډیر زبردست ټیمونه دي تاسو د خوښې ټیم کوم یو د لاندې ماته په کمنټ کې ولیکئ او همدغه سي تازه او په زړه پورې خبرونه که تاسو ځان خبره ورغواړئ نو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ.